زموږ ګران افغانستان په یو سلو څلورو کلونو کې د خپلې خپلواکۍ لپاره څلور میلیونه بچیان قربان کړي دي. د دنیا هر زورګیر چې راغلی دی، د دنیا هر زورور قوت چې راغلی دی، زموږ خپلواکۍ یې تر پښو لاندې کړی دی او موږ یې پښې ورماتې کړي دي. زد زمان